Alhamdulillah. I'm running an institute named Avicenna Model School and College, where more than 1,300 students are reading. When I came to this session, before the session, I was feeling that I was sleepy. After attending the session, I feel that I woke up just now. And now I wish that I will also train my students as well as teaching staff at my institute, and I will make their vision. As Sir Abdullah explained, he became emotional while he was presenting the strategic vision. But the Sahib of Shiri Sheikh Umar Chukidir Naradi, Hodari, the Rahmat Shah Sahib Chukidir Naradi, أعيد لكم شير فيديو أبدت وقت ولد بدوبيكي غير باران مدران لجادي ببعدين في كاركي نحاها بقى وقت لير أبسوسو بو تدامون غير مان لجادي بچيبه لكي أو دي برودو وتنون نبارا مدري هذا أخوة دا حضرت من مين وير على ذكرا غير عارتو تدامون غير proper planning نشتا planning وير تدام vision نشتا ندغا ماشومان بیازی او ینگ ایج کې لاسه به پردیوتونو کې مزدوري کوي دا هغې بیا نقصانات سي مور چې کوم د هغه د بچي نه محرومه شي په مسافرۍ کې مور پسې څو سترګو لاړې چې بچي یې همدې څنګه وي ښه به وي بیا چې واده وکړي نو بیا هم هغه دې وطن کې جوګنه چېرته کې سټیبل شي زه پاتې شي بیا راشي مزدوري باندې دا چې د هغه راتلونکي نسل دي هغه نسل چې کوم د هغه دا اخلاق نه محروم شي د اخلاقونه او د تعلیم نه محروم شي او هغه هم بیا په دغه څنګ کې پلار کړی دو بیا دغه راتلونکي نسل هم کړی دي نو موږ به کوشش کوو انشاءالله چې دا ویژن دا چې کوم دا د نور قوم ته هم دی خپل کلي کې هم دا ځان ترانسپورټ کړو په کلي کې هم کړو د غریبانو ماشومان وي د هغوی په هغې باندې کار وکړو او په خپل سکول کې موږ سکولونه چلو په دې کې موږ سره واشمینې دي خالاګانې دي نور نوکران دي د هغوی په بچو باندې هم کار وکړو او د خپلې حیثې په دې کې خپل رول پلی کړو. تھینک یو.